چی جوڑا کڑی پاک نبی خانہ کا بدا تور مزین شال پر خوردے و نزاران دا تور مزین شال پر خوردے و نزاران دا چی جوڑا کڑی پاک نبی خانہ کا بدا تور مزین شال پر خوردے و نزاران دا تور مزین شال پر خوردے و نزاران دا سے خیستا لکا جنت دے دا پکتا لکی عبرات دے زرباد پاکشی حقیقت دے ہر یو عاشق حل راز دا سخکار دا تور مزین شال پر خوردے و نزاران دا چی جوڑا کڑی پاک نبی خانہ کا بدا تور مزین شال پر خوردے و نزاران دا تور مزین شال پر خوردے و نزاران دا حل تخستا صحابانا دا زخمی زړونو درمانا الله تا ډیرو قدر دانا ورته هجرت کړه جانان می مدینه دا تور مزین شال پر خوردے و نزاران دا چی جوڑا کڑی پاک نبی خانہ کا بدا تور مزین شال پر خوردے و نزاران دا تور مزین شال پر خوردے و نزاران دا چشپا اوراز پکی یوادا دا عبادت پکی مزادا دا زرخ کول کی ولمحادا دا زرخ کن کی ولمحادا خیستا دا جوڑا زیپ زیپر مناردا تور مزین شال پر خوردے و نزاران دا چی جوڑا کڑی پاک نبی خانہ کا بدا تور مزین شال پر خوردے و نزاران دا تور مزین شال پر خوردے و نزاران دا پگوڑ کی خخا حجر اسود دے دا غراغا لیل جنت دے نبی خود پا حکمت دے نبی خود پا حکمت دے سمراخ کو لے یہ باخ کو لولو کی مزدا تور مزین شال پر خوردے یو نزاران دا چی جوڑا کڑی پاک نبی خانہ کا بدا تور مزین شال پر خوردے یو نزاران دا تور مزین شال پر خوردے و نزاران دا کینگی چاپی رتی پوافونای پاکی دی دیر دیر زیاد سوابونای او کلمون کب ورزونای او کلب منبر لورزونای وی خان ساده وایی خانزادا واہی ازلکی کلکا میں وعدہ دا تور مزین شال پر خوردے یو نزاران دا خانزادا واہی ازلکی کلکا میں وعدہ دا تور مزین شال پر خوردے یو نزاران دا
چې جوړ کړي پاک نبی خانه کعبه دا تور مزین شال پر خورده و نظاره دا تور مزین شال پر خورده و نظاره دا دې سپېڅلې نعت لپاره आवाज وړاندې کوي په ډېره مینه عبدالرحمن جوادي او کلام دې د ډېر ګران او محترم مشر ضلع باجوړ دا ډسټریکټ پولیس انسپیکټر جناب خانزاده خان ریکارڈنگ جوادی اسلامی اسٹوڈیو باجوڑ پاٹک صدیق آباد تبلیغی مرکز سرا نزد پاچا مارکیٹ موبائل نمبر مہروی 0301 3963 مزین شال پر خورده و نظاران دا چی جوڑ کڑی پاک نبی خانه کعبه دا تور مزین شال پر خورده و نظاران تور مزین شال پر خورده و نظاران دا